بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم بلال او نن به وایو چې موږ په اکسل کې داسې ډیجیټل کلاک څنګه جوړولی شو. دا به زه کلوز کړم مکمل او نوی اکسل فایل شیټ دا به کولاو کړم. او د مزې خبره دی کې دا چې دا موږ په اکسل 2013 کې هم جوړولی شو. ټیک شو، دا به زه لږ داسې رازوم کړم، دا دواړه به مرج کړم او په دې کې به ولیکم equal to now function. ټیک شو، او دا به زه کم کنټرول پلس 1 ټایم به سلیکټ کم او دا به سلیکټ کم او دا به کم اوکې. دا به داسې راشي. په دې باندې به زه کلر اپلای کم، دا آل بارډرز دا په هم اپلای کم او د ځای نه سایز د دې به دا تقریبا داسې 25 کم او دا به زه لږ داسې راغټ کم. ټیک شو، او دې ځای نه تاسو له د خپلې خوښې سټایل هغه ورکولی شئ. ټیک شو، دا به ولې زه ورکم. ټیک شو، اوس به په دې باندې رایټ کلیک واخلو، ویو کوډ او انسرټ ماډیول، او په دې کې به اوس کوډینګ وکړو. ټیک شو، سب ډیجیټل کلاک ډیجیټل سلیش کلاک انټر. ټیک شو، او دلته به اوس ورکو رینج. په رینج کې به وګورو چې زموږ سره موږ کوم ځای اخیستی، نو دا زموږ سره دی D4. ټیک شو، D4 ډاټ ویلیو equal to now. ټیک شو، اوس به واخلو اپلیکیشن now less time value. ټیک شو، ټایم ویلیو شو، دې کې به ورکو 00 منټ شو، دا سیکنډ شو او دا زموږ سره شو ساري منټ، اور منټ سیکنډ. ټیک شو، کاما دلته بیا ورکو ډیجیټل کلاک. لکه څنګه چې موږ دا لیکلی او سیم به دا هم ولیکو. دا به دې ځای نه زه رن کړم. ټیک شو، اوس که تاسو راشئ اکسل ته نو ګورئ دا زموږ سره زموږ کلاک جوړ شو.